دا هلمند تلویزیون کې درمن لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومني. درنو دوستانو، ستړي مسې، دا پوهنه رڼا خپرونه ده. دوستانو، په دا خپرونه کې موږ له زده کوونکو سره او همدارنګه له مسؤلینو سره د زده کړې پر ارزښت باندې خبرې کوو. ښوونځیو ته ځو او د هغه تر څنګه ښوونیزو مرکزونو ته ځو، هلته د زده کړې پر ارزښت او همدارنګه هغه امکانات چې د زده کوونکو لپاره برابر شوي دي پر هغوی ورسره غږیږو. تاسو معلومه ده اوس مهال په ټول هیواد او په خاص ډول په هلمند ولایت کې د زده کړې لپاره یوه ښه زمینه برابره شوې ده، او زده کوونکي کولی سي د دولتي ښوونځیو یا لیسو تر څنګ شخصي ښوونیزو مرکزونو ته هم ځي او هلته هر اړخیز زده کړې لاسته راوړي، او بیا تر زده کړو وروسته د خپل هیواد لپاره خدمت کوي تر څو د هیواد ورانی د پوهې او زده کړې په واسطه باندې له منځه یوسي او خپل هیواد آباد کړي. دا ځلې مو دا خپرونه د شپې لیسې ته ځانګړې کړې ده. دلته د شپې په نوم هم لیسه سته چې ټول پکې هغه کسان په زده کړه بوخت دي چې د ورځې له پلوه نورې ورځنۍ چارې پر مخ وړي او د خپلو اولادونو لپاره یا د خپلې کورنۍ لپاره حلاله نفقه په لاس راوړي. د دې لیسې زده کوونکي هم د خپلو زده کړو څخه او د خپلو امکاناتو څخه خوښ دي، وایي چې تر ډېره یې په ښوونځي کې امکانات پوره دي او دوی کولی سي چې پرته له ستونزو څخه زده کړې لاسته راوړي. د دې ښوونځي د مسؤلینو سره مو هم خبرې کړې دي، هغوی هم راته د خپل ښوونځي په اړه هر اړخیزه معلومات راکړي دي. دا چې زده کوونکي کم زده کوونکي دي چې په دې ښوونځي کې زده کړې کوي، یا مسؤلینو څومره ورته د زده کړې زمینه برابره کړې ده، دا خبرونه راسره تر وروستیو شېبو پورې وګورئ او واورئ. د شپې په نوم لیسه ده چې پکې سلګونه زده کوونکي په زده کړه بوخت دي. په دې ښوونځي کې ډېری هغه کسان زده کړې کوي چې د ورځې له پلوه نورې ورځنۍ چارې پر مخ وړي. د یادې لیسې له زده کوونکو سره مو د دوی د ښوونځي د امکاناتو، اړتیاوو او د زده کړې پر ارزښت خبرې کړې. د زده کوونکي وایي چې په ښوونځي کې د نورو ښوونځیو په څیر د زده کړې یوه ښه زمینه برابره ده، او کولی سي چې په سمه توګه زده کړې لاسته راوړي. یاد زده کوونکي د نورو هغه ځوانانو څخه چې له اقتصادي ستونزو سره مخ دي او د ورځې له پلوه نورې چارې پر مخ وړي، غوښتنه کوي چې د شپې په لیسه کې د زده کړې لاسته راوړي تر څو د پوهې د ستر نعمت څخه برخمن سي. زما نوم محمد انور دی. دولسم سیم دولسم الف ټولګي کې زده کوم. زده کړه کوم د شپې په لیسه کې. بس انشاءالله اچھا بس له آخر کارمون ان شاء الله ډېر ښه درسونه مو دي، ښه مثبت اړخونه لري زموږ درسونه، په ښه توګه سره پروګرام مخ روان دی. نو بس د ورځې ورځنۍ چارې دي، هغه په وظیفه لرو، هغه دنده مخته وړو. نو تر څلور نیم بجې باندې راځو، درس راځو، څلور نیم بجې مو رسمیات شروع کېږي د لیسې ده. بیا تر شپږ نیم بجې پورې زموږ خپل هغه تقسیم اوقات چې دی د هغه مطابق درس وایو. بس انشاءالله درسونه ډېر ښه درسونه دي، موږ د خپل درس څخه ډېر راضي. بله، نو اول د ښوونځي دغه کتابونه ډېر مهم دي. کتابونه باید متعلمین ولري او معلمان پر وخت باندې راسي. انشاءالله موږ کتابونه هم راته رسېدلي دي، پر وخت باندې کتابونه راته راکول سوي دي، او معلمان مسلکي استادان دي چې موږ دلته ښه تدریس راته راکوي. انشاءالله موږ د خپل درسو څخه ډېر راضي یو، په ښه دغه مخته روان. دا دومره مهمه ده دا لیسه دغه چا لپاره چې هغه علاقه د
تعلیم ولري او اقتصادي کمزور وي د ورځي کار وکي څوک زموږ هم سنفیان د لري سره ستاسو څوک ریړي کوي څوک روزانه کوي څوک چشروانی کوي څوک دکاندار وي او څوک کمپیوټر کار وي د لري کارونه را سره د ورځي کارونه کوي او بیا د ترڅنګ ورسته راځي مکمل دغه سي لکه د ورځي لیسه چې دغه سي درسونه هغه سي کتابونه هغه استادان چې د ورځي په لیسه کې د تدریس ورکوي دلته راځي تدریس سره کوي ان شاء الله دا یو څوک دی خو چې ولري نس کولای شي بی تعلیم پات سین مهم خونه اول باید موږ تاسو داسې وګورو چې خدای پاک په خپل کلام کې هغه نر او ښځې دواړو ته په آیات ثابت کړی ده چې فرض دي وخت چې علم فرض سو هغه باید ترسره سي فرض کار دی نو خلک سر په نظر باید ونه ګرځي نو دا ډېر مهم ده انسان لپاره نور بیا موږ تاسو خلکو مثالونه ورته ورکړي دي چې لکه بنا سړی او غیر بنا سړی څومره فرق لري نو بس تعلیم ډېر ضروري دی انسان لپاره ډېر روښنايي ده د انسان لپاره بل زموږ ځوانان باید ډېر فکر یوازې تعلیم ته وکړي یوازې تحصیل ته وکړي دا خاور اخر دوی ته ضرورت لري سپینجری څومره چې زموږ استادان سپینجری دغه دلته تدریس را کوي خیر به دا ځوانان سبا به تدریس ورکوي دا خاورې ته خدمت کوي یعنی واقعا یو هیواد پر ځوانانو باندې ولاړ دي هغه زه د فوج په بخش کې وي که څه غیر فوجي بخش وي که بیخي په هر حال کې وي هغه ځوانان ته ضرورت دی هغه باید یوازې د مثبت اړخ چې دی هیواد ته لاسته راوړل دی هغه یوازې تعلیم یعنی تعلیم کولی شي په تعلیم په پښتو نو داسې ګټور تمامېدی سي که چیرې تعلیم یافته دی خپل خبرې لا په ډېره ښه لهجه سره کولی سي او که چیرې غیر تعلیمي سړی وي هغه به نو یعنی یو څوک چې فرض اجرا نه کړي نو هغه به څنګه دا باید د کورنۍ د خوا څخه تشویق سي دا باید د معرف د خوا څخه تشویق سي دا خلک باید تشویق سي که د کورنۍ د خوا سي د مور پلار د خوا سي د مشرانو وړوند د خوا څخه او د معرف د خوا څخه باید لارې چارې ولټول سي چې هغه باید د تعلیم څخه بې برخې نه سي دلته زده کړې بیخي تکمیل دي مکمل دي ټول امکانات موږ ته په یوازې یو امکانات چې نشته هغه د کتابونو کموالی دی چې د وزارت د خواسته نشته دلته موږ ته تجربه کاران استادان ولاړ دي ځوانان دي تکړه استادان دي چې د ورځې په لیسه کې هم درس ورکوي د شپې لیسه دلته موږ ته هم راځي درسونه را کوي تدریس را کوي مکمل ته درس را کوي خو یو کموالی چې موږ لرو د کتابونو دی په ښوونځي کې امکان ات اول خل لابراتوار ته ډېر امکانات شته چې لابراتواري بیا د کتابو امکانات باید اول لومړی باید د کتابو دغې بیا وروسته لابراتواري او نور په سیم کې باید میز او چوکۍ چې دغه امکانات کولی شي شاګرد تشویق کړي دې ته چې دوی خپل درسونه په مخ باندې بوځي خوښه دي پنځوس فیصده شپېته فیصده برابر دي خو هغه هم د کتابو دغه نور د معلمان د خوا څخه سل فیصده معلمان راته راځي بس په ساعت په خپل فیصد باندې خو تر وخت باندې موږ ته درسونه را کوي که په سیم کتاب پیدا کېږي هغه کتاب باندې موږ ته ټول ته درس را کوي او موږ په یو کتاب باندې وایو هغه څوک چې کتاب لري هغه په کور کې کولی شي چې مطالعه وکړي هغه څوک چې کتاب نه لري نو هغه د خپلې ورځې انتظار چې راسي بیا د یو سیم فیصده وګوري په ښوونځي کې د زده کوونکو کوم مسولیت دا دی چې دوی خپل مطالعه وکړي او کوم درس چې دوی ته ورکول کېږي هغه دوی په مکمل توګه زده کړي او استادان دوی باید دې ته مجبوره کړي چې دوی خپل کور ته کارخانګي ورسي او خپل کارخانګي ځینې وغواړي چې دوی یو څه زده کړي او تشویق سي ته چې دوی څه ووایي دلته هغه کسان دي چې روزمره چا د خپل کور مشکلات پر مخ بیایي یعنې په بازار کې دوکانداري کوي یا داسې په دولتي ارګانو کې کار کوي نو د ورځې وخت نه لري په رسمیاتو کې چې ورځ رسمیت هلته خلاصېږي څلور نیم بجې دلته راځي خپل مکتب ته بیا تر ماښامه پورې خپل مکتب وایي بیا وروسته زده کړه که زه ووایم مخکې زموږ ملګري وویل چې زده کړه فرض ده زه هم وایم چې زده کړه فرض ده او زده کړه د یو هیواد د ملا تیر جوړوي نو که د یو هیواد د ملا تیر مکمل وي نو هغه هیواد به پر پښو باندې ولاړ وي او کولای شي چې په اینده کې پیشرفت ولري او دغسې په ښه لاسته راوړنې ولري که چیرې دوی پرمختللي وي او زده کړې وي دوی کولای شي چې ښه لاسته راوړنې ولري خپل اقتصاد قوي وساتي د یو هیواد اقتصاد چې دی په زده کړه باندې ولاړ دی نو دوی کولای شي چې یو تکمیل هیواد جوړ کړي نو ډېرې مهمې دي چې سړی زده کړه وکړي او باید د کورنۍ د خوا څخه د ټولنې د خوا څخه دوی زیات تشویق واوسي او دې ته دا ورته ونه ویل چې تاسو دا نه سې کولای دا ته دې ته باید په دې تشویق ورته ویل چې تاسو هر څه کولای شئ
نو چې څومره په دې پسې تشویق کې دي هغونه بیداري اخلي او هغونه بیداري وشه او بیداره اوسېږي. زموږ غوښتنه د دې څخه دا ده چې دوی باید تعلیم ته پرمختګ ورکړي، علم زده کړي، څرنګه چې زموږ استادان دغسې تکړه ځوانان او دوی په آینده کې دغسې تکړه واوسي او خپل ټولنې ته خدمت وکړي او خپل په آینده کې دوی همداسې خلک وروزي چې یو هیواد پر دې باندې ولاړ دی، ودان دي، نو دوی باید زیات کوشش وکړي. او موږ د خپل د ځان سره ډېره کوشش کوو چې تعلیم ته اوږه ورکړو او زموږ شاګردان هم چې دی ډېر درسونه وایي او موږ خپل د استادانو سره خوشحاله یو په ښه وخت باندې راځي، موږ ته درس راکوي او ښه تدریس راکوي او موږ هم ډېر کوشش کوو چې زده یې کړو. په ښوونځي کې باید امکانات داسې چې اوس موږ ګورو، موږ په شپې په لیسې کې یو، موږ باید داسې شیانو ته ضرورت ولرو چې موږ ته زمینه رابرابره کړي. استادان مو اوس خو پیلان ستا د استادانو سره موږ ډېره خوشحاله یو چې موږ ښه تدریس راکوي. یو بل داسې دی چې موږ غواړو موږ ته ښه تختې او دا شیان برابر شوی دی او په ښوونځي کې چې ډېره مهمه شی دی هغه داسې چې تختې دی او پرشان دی دا شیان دی. نو موږ هم دغه خواست کوو د معرفه څخه چې موږ ته ښه ښه شیان راکړی دی. او نور د شپې نه څه دا چې زه اول په د شهید مومن خان په لیسه کې وم چې هلته ما تر نوه سوې پورې هلته مې تدریس وکړي او بعد هغه د مشکلات ومنه کړې چې د سهار لخوا درس ووایم، راغلم شپې لیسې ته او زه ډېر راضي یم د شپې لیسې څخه. او دلته خو چې موږ ګورو خپل درسونه ته، یعنې زه خپله ترانو لیسې تر په دې لیسې کې ډېره ښه کوشش کوم. نو په هغه لیسې کې چې وم هم ښه درسونه او په دې لیسې کې هم ښه درسونه. بعضې خلک وایي وایي شپې لیسه چې دی دا سم امکانات یې نهشته درسونه نه ورکوي او بیا هغه دروغ دی. دا سم درس دی شم استادان دی چې موږ خپله کوشش وکړو هر څه زده کولی شو. هغه چې نه زده کوي هغه به وایي چې دا د شپې لیسې نه سم درس وی نه دی، اسناد په درد نه خوري. دا خبره غلطه ده. نه دلته بعضې زده کوونکي چې دي چې د درس لپاره راځي دوی باید ډېره کوشش وکړي او بعضې شاګردان وایي چې خپل ساعت تېرې درسونه نه وایي لګښتې کوي. نو د شاګردان لپاره باید دغه ډېره کوشش وکړي چې دې ته وطن ضرورت لري. او دغه شاګردان چې مثلا اوس ډېره درسونه وایي کوشش وکړي او لومړګان یا دوهملګان یي دوی به په دغه راتلونکي کې به له خیره د دې سره به ډېر تکړه ځوانان جوړ شي چې زموږ هېواد په دې باندې افتخار وکړي. اول چې په اول قدم کې شاګرد لپاره دا دی چې باید اخلاق ولري، د استاد قدر وساتي، دوه مغه چې دا خپل درسو ته ادامه ورکړي، خپل درسونه په سمه توګه وایي. زه خپل هم خپل د زده کړې لپاره خپل د استادان لپاره ډېره په خدمت ولاړ یم او درسونه هم وایم. نور ځوانان ته مو دا پیغام دی چې خپل وخت بې ځای نه تېروي او خپل تعلیم ته دې اوږه ورکړي چې زموږ دا هېواد ډېر پاس پاتې دی او دوی باید ډېر کوشش وکړي چې زموږ وطن په دې باندې جوړېږي. دلته د زده کړې ډېر ښه پرمخ روان دی. دلته مثال شاګردان ټول هڅه کوي چې خپل درس ته دوام ورکړي او استادان ښه تکړه استادان لرو او هر استاد خپل پر برابر ښه کوشش کوي چې مثال ښه خپل پر وخت راشي او درس تدریس کوي. بس ټولې خو یو ځای نه پوره کېږي. تقریبا موږ اول غټ مشکل موږ د کتابونو نه لرو. د مثال په توګه درې څلور میاشتې تېرې شوې سم نیمه کتابونه موږ ته نه یې رسېدلي. هغه بعده بیا موږ ته څه نه څه کتابونه ورسېږي. حالانکه اوس هم پیران موږ بیولوژي چې د زوړ چاپ لرو، نوی چاپ نه لرو، په نوې کې راوتلي دي. اوس دونیمې پورې لا موږ ته مکمل کتابونه نه دي رسېدلي. هغه بیا مدیر صاحب وایي موږ تماس نیسو د ریاست معرف سره، ریاست معرف دغه ورته کوي، نو کله بیا کتابونه یي کله نه یي، بیا کله راورسېږي کله نه یي. موږ دپاره اول خو دا لیلیا ده، دا د ښوونځي ځای نه دی، بلکې چې هر وخت موږ دپاره چې مثال د شپې د لیسې دپاره یو جلا ځان ته مکتب یا د شپې لیسې جوړه شي، نو هغه وخت امکان لري چې ټول امکانات پوره شي او یو ځای شي. اوس دا امکان لري سبا د شاګردان دلته جیر شي د پوهنتون دا ټوله بېرته پسې اخلي بل ځای به ځي، بیا بل ځای ورته پیدا کړي، نو معلومه نه چې چیرې به لاړ شي. داسې که وس د اقتصاد د کموالي له وجې زه خپله یو دوکاندار هم یم، نو په دا خاطر باندې دوکانداري هم ورسره کوو او دوکانداري په بغل کې د څلور بجو وروسته بیا دوکانداري ته یو بل ورور یو څوک چې نه وو بیا دلته راځو، نو په دا خاطر باندې شپې لیسې ته کوم. او د زده کړو پر ارزښت، زده کړې خو د یو ملک د یو علاقې یو بنیادي بنسټ چې دی. هغه زده کړې دي ویل چې زده کړه نه یې هغه ځای کې تیاره کې، مثال هغه ځای کې څوک نه شي کوي چې پرمختګ وکړي. دغه زده کړې چې
لږ ډېر انسان پر مخ بیا او انسان خپل خدای پېژندای شي ځان پېژندای شي. مثال اوس اول پرځ مثال موږ ته افغانستان مخکې زده کړې دی ډېر نه وي پکښې ډېر شاته پاتې وو، نو کله اوس هغې زده کړې پکښې روان دي بیا هم ډېر مخته لوستي. خارجي هېوادو ته وګوره لکه امریکا، برتانیا او نور هېوادونه، هغه بیا ډېر پرمختللي دي. مثال د انټرنیټ په کې، د انګلیسي په بخش کې، داسې په بخ کې، د ساینس په بخش کې، د اختراع په بخش کې، هم از موږ افغانستان چې دي اوس لږ لږ پرمختللي انشاءالله نور. دلته موږ د ادارې او د ښوونکو څخه ډېر راضي یو، خو متاسفانه موږ ته دولت هېڅ کار نه دی کړی. وګوره دا ټول چې دي ټوله موږ ښوونځي کې ناست یو، پرشونه وو دا دغه نه لرو او پسې را تېر څه سټاپ. دلته چې موږ درو برخو ته اړتیا لرلو، لکه چوکۍ دی او پسې را تېر څه برق دی. فلحال چې وګورئ د ټولې کتابچې په لاس کې دي، پر ځان باندې برق باد وي، دا مشکلاتونه. او بل مشکلات چې زموږ دی هغه د کتابو مشکلات دی. فکر کوم چې دا د کتابو مشکلات زموږ په ټول هېواد کې دی، خصوصا په هلمند کې خو بیا بیخي زیات دی. نه کتابونه سخت نه دي، مشکلاتونه مو دغه دي چې موږ د کتاب نشتوالی ډېر دی، دلته کتابونه ډېر کم دي. اوس زه په خپله چې نیم کتابونه لرم نیم نه لرم، او استاد هم درس راڅخه غواړي. زه کور ته د دې شی نه لرم چې هغه مطالعه کړم، د دې پیسې زه اوس مجبور یم چې دا ورته چاپ کړم. تقریبا شپږ وه دا زموږ د دولتي ارګانو څخه دا هیله ده چې دا زموږ نیمګړتیاوې را پوره کړي. هغه امکانات خو اوس موږ هغه سمت ته رسېدلي یو چې موږ پسې بیا هم لړ یو، خو سمفونه مو هم دا یو لړ دي. په دې کې باید موږ ته عملي کارونه وسي، خو هغه نه کېږي. چې هغه نه کېږي اقلا خو دا خو دې وسي، د پس دن پورته کې پر چوکۍ باندې موږ کښېنئ، کاغني روښنايي دې راته پیدا کړي چې موږ د شپې وکولی شو چې د شپې موږ یو نوراته خپل درس ووایو. بله خصوصا دا اوس چې موږ په دغه مشکلاتو کې را روان یو، لکه اوس چې اوس دوی دا ګرد ځوانان ګوري ټوله په دفترو کې کارونه لري، ټوله مصرفیاتونه لري، بیا هم پر هغه سربیره دوی پر دغه مشکلاتو سربیره باندې دلته خپل درسو ته ادامه ورکړي او پر مخ باندې بیایي. د ټولنې دپاره زده کړه چې ده خپله پوهه، هغه د یو ملک د یو هېواد ستون دی. که چیرې موږ زده کړه په ملک کې ونه لرو، موږ به پوهه ونه لرو. که چیرې زده کړه ونه لرو، موږ به جنګ او جګال دا ټوله به موږ خپل په هیواد کې ولرو. غوښتنه مې دغه ځوانان څخه دغه ده چې کوم خپل وخت عبس تېروي، چې خپل چې هر څونه علم دا نه دی چې په زاړه عمر کې، که څه هم عمر یې تېر شوی، علم چې په هر عمر کې په هر وخت کې باید دوی راشي خپل درسو ته ادامه ورکړي، خپل هیواد پر مخ بوځي. د شپې دسه خو داسې ده دغه کارمندانو خلکو لپاره، یا داسې د کاسبانو خلکو لپاره چې مقصد هغه څوک چې کور ته غړیتوب لري، مقصد هغه کور ته یو شی روزي پیدا کړي، بیا د شپې دسه خلک وایي. د ورځې خوا چې دی موږ خپل اقتصادي مشکلات چې دي هغه څه پر هم کور ته یو شی پیدا کړو، مقصد اقتصاد چارو لپاره. او د مازدیګر د خوا چې څو موږ بیا د شپې دسه تعقیبوو، شپې دسه وایي. قنات خو دلته موږ درسونه لرو، ښه دی ښه استادان راته ولاړ، ښه مدیر لرو، مقصد شاین تعمیر لرو. فقط موږ تکلیف چې دی د وسایلو څخه دی چې موږ میزو چوکۍ نه لرو، او بل د کتابو څخه مشکل دی، او بل دلته ګرمي ده، مقصد داسې ایرکنډیشن مقصد داسې سیستم نشته. دا به ډېره مرسته موږ دپاره وکړي، ول موږ به درس دایمي سي مقصد ډېر به ووایو. خو دلته موږ دوه ساعت درس وایو، که برکې دایمي سي مقصد موږ څلور ساعت یا هغه څلور نیم ساعت چې دی مقصد هغه به ټول مکمل ووایو. او بل کتابونه چې شته، کتابونه خو موږ ډېر کومک کوي په ټول درس کې. نو ستودنت خو موږ ډېر مدیر صاحب موږ وویل چې مقصد راپور دې ورکړي، دا دوی وایي چې نه رسېدلي، تر یو حدې رسېدلي خو مکمل نه دي. بلې و ده خو اقتصادي مشکلات حتی بېشي، خو مقصد دوی وایي چې کوشش وکړي، خبره په کوشش پسې چې دوی وایي چې کوشش وکړي چې تعلیم تعقیب کړي، مقصد تعلیم وکړي. تعلیم خو ډېر ښه شی دی د هر انسان لپاره، مقصد چې وسایل یې فراهم وي، ټول زمینه ورته برابر وي، مقصد درس زمینه ورته برابر وي، د سیمپو یا د د درس د ښوونځي زمینه ورته برابر وي، ښه معلمان ورته ولري، ښه استادان ورته ولري، بیا کېدای شي ښه نتایج لاسته راوړي. د سهار لخوا خو د مخکې ماته ستې وویل چې مقصد د سهار لخوا موږ خپل کار کوو، بیا د مازدیګر د خوا څخه د شپې لسه تعقیب وو، موږ د هغه د مازدیګر د خوا څخه د شپې لخوا خپل مطالعه کوو، په درسته باندې کوشش دی ښه څه درسونه مخته بوځو. ځوانانو ته مو دغه پیغام دی چې مقصد د نشه یي توکو څخه او داسې د ایلهګردۍ څخه چې مقصد راوګرځېږي، او پر تعلیم باندې کچه ولګېږي چې مقصد تعلیم وکړي، ډېر ښه دی. د
د شپې په نوم د لیسې مدیر غلام حیدر هم راته د خپل ښوونځي د امکاناتو په اړه معلومات راکړي. نوموړی هم زیاتوي چې د زده کوونکو لپاره د زده کړې ډېره ښه زمینه برابره کړې او د پوهنې ریاست لخوا هم ټول هغه امکانات په واک کې ورکول سوي چې په یوه ښوونځي کې له زده کړیز بهیر سره مرسته کوي. موږ د تحصیل په حساب دغه امکانات داسې بیخي پوره لرو، ولې په دې خاطر چې هغه ممتاز استادانو چې په نورو لیسې دي موږ دلته جذب کړی دی. د تحصیل په نګاه د استاد په نګاه هیڅ مشکل نشته، خو نورو مشکل زموږ یو لږ پر شاګردانو دي، نور پر سنه دي ځای آمده دي، فرزن شرایط آمده دي، په خپل وخت څلور ساعته درس وایي. نو د میز و چوکی دغه پیشنهاد ما د ریاست معارف هم کړی دی، دوی هم که امکانات نه لري دی وویل چې موږ امکانات پیدا کړي په دواړو سترګو. دغه یو درې ورځې د مخه یو سړی د سروري په نوم و راغلی دی، ما دغه مشکلات هغه ته هم وویل په سالون د معارف، هغه مشکلات هم دوی ته هم وویل ویل ښه موږ یو امکانات. بیا میز و چوکی چې دلته وي دا خو د لیلیې دپاره دی، موږ د مکتب دلته نه بیا نه ځایېږي. نو دغه آمدګي چې اوس موږ 15 یا 30 شاګرد لرو چې ناست دي، که میز چوکی وي خو بیا نه ځایېږي. نو دا امکانات هم لري، فرش تر حد الامکان آمده دي. دا موږ موقت ناست یو چې تر هغه زمانه چې ځای نه وي او د مکتب سیستم برابر نه وي. داسې امکانات نه دي چې یعنې زموږ د درس معنی سي، د زده کړې معنی سي. ول کتابونه موږ تقریبا په بل هفته حواله کړی دی، کتابونه مو راوړي، ولې پیشنهاد موږ د ډېر وخت راوړي. کتابونه ناوخت ریاست معرف ته ورسېدل، بیا موږ دغه یعنې د تازه کتابو د کتاب راوړل یعنې شپږ ورځې فقر نه دي کړی چې موږ هغه ورځ چې راغلی و کتاب تازه کړی دی. اوس موږ د دولسم کتابونه پوره لري په استثناء بیولوژي، او یو لسم لري لسم لري په لسم نهمو اوومو اتم صنفونه، هغه کتابونه چې موږ دور په طویلخانه درلود دوی تازه کړی دی. معرف کې نشته چې ویه بله پله چې دا راغلی بیا موږ دلته زموږ په اساسو په تقریبا شپږتو او یا شاګرده موږ لرو، اما دوی هغه مشکلات چې په فامیلي یا دوی سرپرست د فامیل دي یا نورو مشکلات لري، دوکانداران دي یا بل دي، دوی غواړي دا په دې خاطر شپې لیسې ته راغلی دی. خپل هغه شخص مشکل مد نظر نیولی دی نو د شپې لیسې راغلی دی. خو ما د مخه هم وویل چې دلته هغه استادان درس ورکوي چې دوی په هلمند په سطح ممتاز دي، پس درس هم هغسې دي. هغه شاګرد چې ناوخته راځي یا غیر حاضري کوي هغه خو دوی ته مشکل دی، په خپل په سند وایي نو هغه جلا خبر ده. موږ محروم لرو، محرومین لرو، یعنی هیڅ مکتب شاید د شپې لیسه نه وي چې موږ 350 کال شاګردان محروم درلود، محروم په هر سنت کې. اوس هم موږ داسې استادان ساعت په ساعت حاضري اخلي. هغه مشکل د مطالعه مسله دی، د استاد او د اداره او د ریاست معرف نشته. هغه چې ناراضي نو خود په خود هم ناکامیږي هم محرومیږي هم موږ خپل تلاش کړی دی. موږ یعنې شخصا زه خپل په شمول د استادانو موږ خدمتګار یو، هغه استادان نه دي چې خپل په ګټه کار کوي، یعنې داسې استادان دي چې که مفت دوی ته معاش هم ورنکړي دوی راځي خپل درس ته ادامه ورکوي. د وطن خدمتګار دي واقعا هغه استادان دي، او موږ زمینه مساعده وو حتی په اعلان په تبلیغ په هر ځای موږ ته کړي چې وروره شپې لیسه ستاسو په خدمت کې دي.
درنو دوستانو دا و نننی په هنر رڼا خبرونه چې په لشکرګاه ښار کې د شپې لیسې لزده کوونکو سره مخبري کړې وې او د دوی پر زده کړو سره غږېدلی وو. دوی هم راته په خپلو خبرو کې وویل چې هیڅ کله د زده کړې وخت نه تیریږي او هیڅ څوک دې دا نه وایي چې زه د ورځې له پلوه نورې ورځنۍ چارې پر مخ وړم نو زه وخت نه لرم چې ښوونځي ته ولاړ شم، بلکې دا د هغه کسانو لپاره یوه ښه زمینه ده، یوه ښه موقع ده چې هغوی ته برابره ده کوم چې د ورځې له پلوه نورې ورځنۍ چارې پر مخ وړي. د نن لپاره مو خپرونه هم دومره وه دوستانو، تر بیا او تر یوې بلې خپرونې چې مو په درانه خدمت کې حاضرېږم، هر چیرې چې یاست خوشحاله ژوند ولرئ.